السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دا زمونږ یو کامن میت دی. د ټوخي شربتونه استعمالول په ډیرو ماشومانو کې. اکثر زمونږ کورونو کې ماشومان ټوخیږي، نو کور کې شربت فروتي د ټوخي، هغه ولې مونږ اکثر ورکو چې هغه په بعضې سچویشن کې مونږ یې د ښه والي دپاره یوز کوو او هغه ډیر غلط اثرات پیدا کړي په ماشوم باندې. ټوخي شربتونو کې مینلی درې قسمونه او مختلف قسمونه، څه ته اوفایډز وایي، څه ته نان اوفایډز وایي. ځینې د دماغو نه دغه ټوخی کموي او دماغ باندې اثر کوي، کم سنټر چې دی د ټوخي دپاره هغې باندې اثر کوي او ټوخی کموي. او بعضې داسې کف سیرپس دي چې هغه چې کوم دی نو د مرۍ د دغې ریفلیکسز نه ټوخی کموي. ټوخي شربتونو کې مینلی چې کوم سیزونه دي هغې کې ډیکس میتارفین دي، الکوډین او کوډین زمونږ سره موجود دي، کوم چې کف سفریسنټ دي. اکثر زمونږ ماشومانو کې ریشې والا ټوخی وي یا ریشه وي، نو دغه کف سفریسنټ چې کوم وي نو هغه دغه ریشه دباوهي او هغه په دغې سینه کې راجمع کېږي، کومه چې په ساه نالۍ کې راجمع کېږي او ساه اخیستلو کې ماشومانو ته ډېر زیات تکلیف وي. بیا د هغې د وجې نه د دې وجې نه مونږ له اول د ماشومانو کې د ټوخي وجه معلومول پکار دي، د هغې نه فس هغو له د ټوخي شربت ورکول پکار دي. نو مینلی ټوخي چې کومي دا په مختلف قسمونو باندې، نو د هغې وجه معلومول ډېر زیات ضروري وي. او بیا په پراډکټیو کف کې څه ته چې ریشې والا ټوخی وایي، په هغې کې دغه کف سفریسنټس بیخي نه دي ورکول پکار. او د هغې فارمولې به تاسو ګورئ چې په هغې کې ډیکس میتارفین، فالکوډین او کوډین وي. کومې حالت کې مونږ له دا ورکول نه دي پکار او د ډاکټر سره فزیشن سره په دې سچویشن کې رابطه کول پکاري. والسلام.